راځئ فکر وکړو اته جمع اوه څو کیږي. زه ستاسې څخه غواړم چې ویډیو ودروئ او خپله یې حل کړئ. راځئ په ګډه یې حل کړو. اته جمع اوه دا معنا یعنې زه اته شیان لرم او اوه نور شیان ورسره یوځای کوم، نو ټول به څو شیان ولرم. مثال زه اته رومي لرم او اوه نور شنه توت ورسره یوځای کوم، نو زه به ټولې څو میوې ولرم. راځئ لومړی د لسو میوو یو ګروپ جوړ کړو. ګورئ یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اوه، اته. اته رومي دي، دوه نور شنه توت به ورسره یوځای کړم چې لس میوې پوره سي. اته رومي دي، دوه نور شنه توت مو ورسره یوځای کړه، نه لس. د لسو میوو یو ګروپ مو جوړ کړ. دې ګروپ کې لس میوې دي. لس به ورته ولیکو. نو د اته جمع اوه په حاصل کې یو د دې ګروپ میوو په استازیتوب لیکو چې د لسیز په خانه کې دی او د دې لس میوو معنا ورکوي. پنځه نور شنه توت پاته دي، دوه دلته وه، نو درې، څلور، پنځه، شپږ، اوه. اوه شنه توت دي چې دې ګروپ کې پنځه شنه توت راغله. دې ګروپ کې پنځه میوې لرو. پنځه به ورته ولیکو چې د دې ګروپ استازیتوب باندې پنځه د یویس خانه کې لیکو. یویس یعنې اته جمع اوه مساوي کېږي په پنځلس سره. یو بله لاره چې کیدای سي پنځلس په لاس راوړو. ګورئ پنځلس یو دوه رقمي عدد دی. پنځلس دوه رقمي عدد دی او خپل په جوړښت کې یو لسیز لري، لسیز، او پنځه یویز لري، یویز، چې یو لسیز پر ځای لس لیکلی سو، لس جمع د پنځه یویز پر ځای پنځه لیکلی سو، یعنې لس جمع پنځه مساوي کېږي په پنځلس سره. هماغه پنځلس.